بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضا فإن أمن بعضكم بعدا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم صدق الله العظيم فرون سباق کتو سے تیود بھی انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی دے سود دے حرمت پو برے کی مجھتا وضاحت وکا او وسرا چی چاہتا لکا کرز ورکی دلشی تکلیف مان وی لحاظ تو سے چش وکوئی اغی سرا گزرا وکوئی او کچاوی تو بخشل دا طولو نا غور خبر دو او قیامت احوال اللہ پاک ذکر کل چی ودا سریز ار رونا دو شاگی کی بو لکا ایت شای یعنی پوتی کی جینا تو سے طول بو اللہ پاک تو پس کے دل شو ہر چا تا بد خپل کی بدلا ملے ویجی کا شا عملی کڑی او کا بد عملی کڑی سباک لکا دا سر چلو دا اللہ پاک تے معاملات و دے قرض لین دین برے کے او رہن پو برے کے خدا پاک ذکر کئی سبق طرف توقع وقت سو یا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو اذا تداینتم کلچ تسخ پل مانس کے معاملہ کوئی بدین پو قرض سرا یعنی دے قرض معاملہ کوئی دے ادار معاملہ کوئی الہ اجل مسمن تر دیوی نٹی مقرر پورے نو بیاد سو کوئی فکتبو ہو دا ولی کوئی یعنی چوک تی چا سرا قرض معاملہ کئی اگاوی تی چی دمرا پیسے متا قرض پچار دی بیدا سڑای دا سیو کی چی دی سڑی سرا دا خپل دستاویز ولی کی خپل کاغذ دا وی سرا ولی کی چی پپلونی تاریخ منے بو زتو تا پیسے واپس کو لکا دا لیکل دا وی سرا وکی نو اللہ پاکی چی ول یکتب او ودلی کی بینکم پو ما بین دی تو سی کاتبون یو لیکن کا بالعدل پو انصاف سرا یعنی دا سی دنہ کئی چی اغا لیکل کئی بیا اچانے چی کرزا خوستی وی وی تو وی چی وز دای حسی لڑ دا جی سی باس سی لڑ دا چلو کا چی یکم پزوی منی لکا پچیس تاریخ وی تو لیکا کیا بی دای حسی نیشی گا کوای لکا دا سی بچوک نکی او کچوکی لیکل تروغشتال اللہ پاکی چھ ولا یعبا کاتبون انکار دا نکی لیکن کا یہ سڑای دا چھ اگیتا اللہ پاک حد و کتابت فنویر کڑا دا لیکل کوایشی دا پلیکلو کے انکار نکی دا معاملہ دا دویت پومیانس کی ولی کی این یکتبا چھ دای لیکل وکی کما علمہ اللہ لکا چرنگی دتا اللہ پاک دی لیکلو تعلیم ویر کڑا دا فن خطاتی ازدادو فل یکتب پس دوی دا
یعنی ولی کی دا سړای په میاز دی دوی کې دا معاملات د څه شي تحریر کې دا ایرو ولی په لیکلو کې لکه اوس الحمدلله الله پاک سو کړي دو عریض نویس شته دا لکه او یا نور په دې عدالتونو کې څوک شینی یا په تحصیل کې شینی هغه ټوله معاملات په سره په سټمپ پیپر باندې ولی کی ان پاس معاملات څه شي دا پای شي لکه کنټرول معاملات الله پاک سو کړي دي خو الله پاک فرمایي چې ول یوم للذی بیان د املا د ولی کی یعنی الیکل د وکی الذي اغه کس علیه الحق چې څوک مکروز دی یعنی چا قرض وخستل د چا نه وخستل دا سړی د خمخه ولی کی خو ولیتق الله ودړ شي د خپل رب الله پاک نه ربه چې رب دی ده قرضای وخستل سړی نو ما د ولی کی چې پلورای دی پلونی کلی او په دغه تاریخ یو لاک روپۍ قرضا مې ونه وخستل او دا مې خط او کتابت وې سره وکړل چې په دې تاریخ پې وته واپس کوم دا هر چا د ولی کی ولا یبخس او نه د کمای کی من هو د دغه نټې نه شی اندې څه شي کمای د نه پکې کی لکه پیله مې خبره ته وکړه چې د تخپل نه وتل خو لکه نور نورې طبیعت را خراب پوي توای وی چې اوس به درسه واسې نشته چلو که چې کم بزوې 25 وته ولی ګلکه د ته بوې چې سړی خو سړی خطو شو دا څه به چوک نه کی بلکې په عدل سره بولی کی فإن كان الذي كشرت وي اغا كس چه پا چامن قرض دا عليه الحق چه پا چامن قرض دا سفيها يعني كما كلوي پلی کلو نا پیلی تیک شولا كما كلوي ادا سوی چه پا پیسو نا پیلی مشتو سی پا کشتا دا سی روارون شتا لکا یو روار مسلا دا شمنسور سیب زوای دا دا جز پا پیسو نا پیلی کپا ٹیم نا پیلی پترنشتا دے که بوس خطو دا پا دی ترتیب نا پیلی یا داسې کسان اوس شته چې لکه پیسې وي ته موتی گاډۍ وړې کا ویرې کوي ته چې دا زر روپۍ دي دا د یوه ګڼي بیا به زه نه په پوهېږم نور په شلونو یې څوک ورسي خو چې ویرې کې کاغذګي په ګوتو کې خطو وي پکې لکه نه ورسي لکه نو مقصد دا شی ده چې ته ویې ده روف بهیې درسره ووایې چې په پیسو به یې کاغذ ته وکړه وو چې موږ ته ویر کولی چې دا مې ادې شولې دا شنه شنه کاغذ ولې دا شنه مزي ولې دا سره مزي ولې مې ابا شولې دا بل می چې سپین مزه په تو دا چې دا می بیا ورونو ته ورکا وکنه داسې نو دا چې ډیر صدا خلک ویل کنه ګره حقې لہذا الله پاک یې چې کما کل ولی کل نو ورتل لکه نو اب چې کی او ضعیفا یا کم زور دی بیان نه او خبره نشله کوي دومره بوډاو چې خبره چار ویدل نه دومره کم زور او لا یستطيع یا تکت نلرال دی لیکلو لیکل چی تبیر دل سکوٹ سرا گوتا لگوالا پا گوتا لگوانا هم نپیدال مر رجال فل ایو مملا چی لیکل وکی دای چی املا ولی کی دای نشل کوای لکا بیان وکی هوا دغا کس چی پدا چا مده کرز دادو نو اللہ پا کی چی فل یوم لیل پس لیکل دوی تا وکی ولی یوهو چی اغیده کم میرس خوردی چوک ا دا ولی دی یا وکیل مقرر کړه دا بل عدل په انصاف سره دا ولی کی لہذا به ددا نه کی چې ویتوی چې زو تر تړای سره پیدل نه سره څه کما کنو دی بیا کو فیو مې جوتی الا شل جی جوتی په کلی کلی دی دا څه دنه کی زکه چې کیم قرضا ور کوي او چاته ور کوي او کدا یعنی کما کلوی یا د سستۍ یا د ضعف تی وازنه مثلا یا بچای وی یا بوډاوی په معاملې لیکلو باندې نه پیږي سمجھ نه ویتا لہذا کاتب ته هم یعنی په چار دی چې اغا دی دوی په میاس کې په انصاف سره لیکل وکي به انصافی وی روان شي او الله پاکي چې بیا ګوشي په دې باس نه دو چې بیا لیکل کوي کلا واستشهدو گوا جوړ کوی په دې باندې گوا په دې باندې جوړ کوی شهیدین دوا کسان مر رجالکم دے سڑیو دے توسے نئے توسے خپل خپل وڑوی چو یا گی طرف نئے آئے توسے خپل طرف نئے وکاس طرف نئے دوا کسانوی فَإِلْ لَمْ يَكُونَ رَجُلَيْنِ کَچِرْتَ نِوِ دوا سڑی نپیدو کیجی بے پخپل ٹبر درائی کی چھے توسے لکا تابی ومر فرجلن یو سڑائی ومر آتانی دوے شزے دوی شزی یو سړای دا په مقرر کو زکه چې شزی دوی دا په مثال دی یو سړی دی واجه چې شدو مم من تر لون د اغه نه چې توش ته پاتې چې دا شزی نیکی دی لکه د عدل ولې دی ها نو هغه څه وکوي من الشهداء د گویونو نه دا مقرر کو په منده ویل چې کیدای شي کله دا څه وخت روشي چې سړی نه وي بل چوک ته گواہی در کینا نو هغه پر شزی مخه تشیل هازه پښتو کې چا شیر ویل د کنه شي کله زونونو کورانه شولوي چې ګرانه وطن وی وی چې زنانه بدی ګټی لګه
سړی نو لکه مفقود الخبر یا په جمګونو کې قتل شوی شزینا پته شوی ضروری خبر دا هغه څه شی ور کوي لکه گواہی ور کوي لکه وا هم خبر داس د کوم مشت څه په کورونو کې کله ورته داس وشي چې مول متا مړی کنه شز لګي مخ په چپېړو وي کماک لري چې چای مول مړی شي مړی شي شز له ټوړا ورخ لی الول دی کی په خپل باندې شز هم مول الول وای شي چرګ الول وای شي ګډ اوزال الول وای شي ار شای الول وای شي حتا چې سړای یا شز په حالت ته جنبت کی وي په هیز کی وي بیا هم الول وای شي ٹھیک شو لگا نا بیا ہم سے کباحت نشتا پکے ویلے چی دا زبح دو لکا ایدے الولول لازمی دی چی یو کمتی حیوان آغا زیا لوڑ نشی شریعت دمر پر مزال پسی کڑا دا نو دلتا ہم زنانات سے شیدو آغا پا گوایاک کے اچھا دلی شوی دو انت ظل کچیر تا یرشی احداہما دیوی شزینانا یرشی فتو ذکرا بیا ویریود کی احداہما الاخرہ آغا بلا کا سیدوینا چې وی توی چې پلونای داسې نه و داسې و لکه هغه په خبره باندې پوی کی چې تو تدا یود دی چې دیزو کې د نقطه ویل بیا مو داسې اوی ته آ خور او سر یود شو و سر یود شو لکه بیا دا وی ته یود کی الله پاک چې ولا یاب الشهداء او انکار د نه کی گویون اذا هغه وخت ما دعو چې دوی ربل لشي په طرف ته دی گویای باندې یعنی دی گوایی دی قیم کولو دی پر دوی روغشتل شید نو دوی دی انکار نکی لحاظه گوایی دی وکی ولا تسامو او سستی ما کوی تو سی ان دی خبر تک توبوهو چه تو سی ولی کوی ایوی معامله لرا ایوی معامله خپل میانس کی لی کوی لحاظه اغا پر سستا طریقی من دی چشه کوی ولی کوی صغیرن اغا معامله ورادو او کبیرن یا غطدو الى اجله تر د خپل میعاد مقرر پره خپل اجل خپل نټه پره اوس اکثر مستوسی د ګندورونو نشای رو کنه وته چې یکم ته ویل کوم یکم نه عین چې سړی یکم وې به د کوشش داو کی چې په یکم دی ویر کی لکه چې ته چا اچا سړی نه قرضا وړي ولکا مې وی چې څوک گواډه سره شتاوي چې نشته دا وی چې الله پاک مو په میانس کې گواډه بیا سړی چې ته په دریو به پوری شاله خپل نوږي وری کاروبار کول مزدوری کول په غو پیسو باندې چې لټا کلم پورا شول دا روغل الحچ روغل د غریب ریس تیر کړه خو ای در یو په غوړی کیشتي میندل نه ولې ته چې ته لرګای واکه سروای ما روای وکړل تحریر یو ولی کال وسرا واغا پیسې هزار دینار چې کی مو اغه هم په لرګی کې غکړل کا کې پسې ولا غوال بیا لرګای پرېش درو چې یا الله ته می غو کړو دا په توس پر خدای پاک سړی ته ورسره بیا سورج پس سوچ ورغل لکه چې لوړ شا کې دې شي لرګې درې په وړي پته خونه لګي چې وېره غل لکه او هغه نه مخ کې چا چا کار زو ور پله هغه لرګې میندل او پړه کې وی چې خو به سي رګي چا ټاک ور کې ټاک سره خو دینار وینر وکړې دل او تحریر رو وتل چو دا خلک هغه سړای او هغه نه بعد د سړای بیا په سر وخغلا وی ته وی چې ملګری ته خو مو پله کار زو خو زه خدا سي په واده کې درخته شوم او واده کې درخته شوم لهذا دا 1000 دینار نور دې روخلا او ایمو تو معاملہ یعنی پاگے گوننگور یم بشک لگی وی تو چ صبر وکوی چی تو داس چ تحریر ہونا ولی کلا چ چیت دی لرگی مرگی تا چولی وی چا چولی مے وی چ خلوص چ چا وی چ تو ول متر رسیدل د پٹیم بند نو مقصد داشے دا چی امانت بدل حد پومینس کی پروت یو سوک چوسی امانت پدے دنیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چ سو کی چانا قرض او قلی ودا نیت تو کی چ اللہ توفیق رو ک چ زئی بیا وی تو ورسو بے دیدی سڑی اللہ مدد کئ دی پر کولو او کچا نیات وی تخړوی چې مړه وایو به سره یعنی الله پاک جل و پیغمبر علیه السلام فرمایي چې سره د خدای پاک تو پرینه کی په تو پرینه کی او دا سړی بټول عمر په دې قرض پر ذلیل وی لګا الله مو د وسوتی چې نه سړی قرض وکړي چې سړی دې پردا وسوتله اوس پردې سوتل دی غې دادی چې خپل ځون یعنی په پردې کې کاله که په شوشتا طریقې ورسوا لوکمن حکیم سی خپل بچی ته نصیحت کول ویته چې چا نه قرض ما وخله زکه ما وخله وی چې شپې شپې غم دا وې رز شرمندگی دو چې په تیرې په تیرې دای باندې شي لکه الله د موږه یو قرضونه وسوتی نو الله پاک فرمای چې صغیرن او کبیرن معاملې وړي کی وی غټه ای لکه هغه تو شلو کو لیکل د خمه خاطر پسې کیږي دا څنګه د چې سبوت منکر شي چې را مخ دا شای نه دا وړه تاریخ تلیکای شي لیکل د کیږي گواډه وی پکې ذالیکم اقصت عند الله په دې کې ډېر لوی انصاف ته دی الله په نظم دی ځکه چې جنگ جدل به په میانس کې نه وي ټوله معاملہ به
په خیر او عافیت سره هغه سار تراسي او اقوى مل الشهادته او دا ډیره درسته معاملات او گواہی دی پره و ادنا او قریب دو دیتا الله ترتابو چې تاسو خپل میانس کې په څه شک او شوبه کې نه پریوځو سره ځکه چې پدنا شي باندې لکه وخت داسې لګېدل ده لګیا ده الله د موږ پوي کې چاته قرض ویر کې هغه پاغي ویر کړي قرض بیا بدنیتی دي سره جوړه کی داسې نه دي پچار لکه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې چاته قرض واپس کول او څه شای خپل طرف نه جوتی پسې ویر کړل دا ډېر شادو لکه دغه شکریا ادا کړل نه کې پیل نه وي سره وبسي چې ورکه به بازار شای جوتی پسې درکاو بیا سود شال شا وبوسی میں ناوے سرا بس ساسی ورتلال چی ورچا کرزا ویرو بس کو دی مخے یو کیلو نیم ملٹے ویرو خستلی یا منے ویرو خستلی چا جی سے شکریہ با ادا کے ماشاءاللہ قربانی دے سر کڑیو بابو بیا وئی چی دی سڑی تا بیا ویر کلا کنا زڑ دے وگا ٹال کنا دیو جنا شاہ معاملہ کول پچار دی پا ہر حالت کے نو اللہ پاک فرمائی چی دیکھی بتوس پو شوبے کے نپر وجو لکا الا مگر خو کدا سے معاملہ وی ان تکون تجارتن چیوی پو میاز دے تو سے کی تجارت حاضرتن یعنی مبیعات چی کم شای خستل شی اگا حاضر دا موجود دا لکا بس تو پیسی ویر کر گی اگا شای دیر رکشا دو موٹر سیکل دا چشے دی یا کپڑی دی لہذا اگا موجود دی مبیعات پو گراؤنڈ موجود دے دو سڑی تو پیسی ویر کر گی اگا شای تو تا دیر دا مشکل نہ دو اللہ پاکی چی تو دی رونا ہا چی تو سے کبز کوئی لکا بدلوئے بینکم پخپل ما بین کی یعنی تو پیسے ورکڑلے اگی کپڑا دی اگے پا بدل کے دیر کرلا تو پیسے ورکڑ اگی رکشا دیر کرلا تو پیسے ورکڑ اگی موٹر دیر کرلا تو پیسے ورکڑ اگی غنم دیر کرلا لہذا دا چشجی دا لوس پلوس تجارت تا کبیا دیکھ چوشی نشی ولی کائے اللہ پا کی چی فلا فلیس علیکم جناہن بیا نشت دا پتو سے مندی چان گناہ پتو سے مندی نشت دا لکه دا جناح لفظ جش دو دیرو کی زویو کی سی گناہ دے پر استعمالی جی کر منزد کی چا حافظ قرآن دا لفظ جناح پر زویو مندے گناہ ہوئی آل نو جناح مانا گناہ کی جی المنزی سید شا المنزی پر مندے موت ندا لکا عرب کاف تا گاف یای شا و مصرون حق کاف تا گاف یای لو لحاظ چا گناہ نشتا پر مندے المنزی سید اللہ تکتبوها اللہ پا کی چی دا معاملہ چی تو سے ونلی کوئی دے کچا مشکل نشتا زکر چی معاملہ امن سامنے وشولا خو کدا سے معاملاوی چې هغه غټه معاملاوی نو گواده په مقرر وی چې او جی دا گاډه مش په مخ کې په 5 لک روپے باندې په نقد ویر کړه دا اس کې سم ته پیمټ می مټ او کیش چې کیم د محور دانشته ده پکې بیا هل پکې چې وا اشهدو گواه خمخه مقرر کوي اذا تبايعتم کله چې تاسو خپل میاس کې سودو کوي په دې سودو هم گواه خمخه مقرر کوي چې بیا بیا لنجانوي چور کې کاغذ دې ټیک نه ویر کړي کاغذ دے دو نمبر ہو یا دے نمبر پلیٹ کمپیوٹرائز نہ ہو یا ڈوپلیکیٹ ہو دا خبر سی کنا یعنی معاملاتوں کی دغا خبر لنجی جڑی لگی اوی ولا یضار کاتب تکلیف او نقصان د نویر کی چوک لیکون کیتا چې بار وخت وی تی چر چا ای تور بد دے لیکل ارت کڑیو روزانه په مغزین اوس وی هغه غریب خپل چاره ته نشی دنه تلای ولا کاتب ولا یضار کاتب ضرر او نقصان د نویر کی لیکون کیتا ولا شهید او نه گوا ته چاغه غریب نه جنوزی ته دنت لای شو نه چته او توي گاډیو ماملا وی روزنه د سه د چوک نه کی بس ماملا د حلقي چ په هرې طریقې مندي وی سر د خلص صحیح و ان تفعلوا کبه چیرت تو سی داسی کوی یعنی بلا وجه د غلیکون کیتا یا د گوایون ته ضرر او تکلیف ور کوی الله پاکی چ فانه فسوق بكم بیا دا گنا دا دی تو سی پا حق کی معصیت تا چی تو سی کو لگیا ہے بلا وی جی ویلی یو سرائی تکلیف من کئی تکلیف پا نویر کئی چاہتا چی گی تو سرا شگڑا کڑی دو گوئی دی تا کڑی دو معاملہ دی خلوصا کڑی لہذا گتب تکلیف نویر کئی واتقو اللہ وڈر شوی دی اللہ پاکنا ویعلمکم اللہ اللہ پاک توست تعلیم دیر کئی دی دغو معاملات و خپل ما بین کی چی تو سی اسلامی اخلاق و اقدار زدہ کوئی او اسلامی تہذیب زدہ کوئی پدی طریقے معاملات کو چ سرنگ اللہ پاک تشی والله بكل شيء علیم اللہ پاک تو ہر شی میں علیم اور کامل خبردار دا اس دویم صورت شیدا خو چ مر اندرونی حاضر ہو لکا معاملات کو دویم شے اللہ پاک شی و ان کنتم علی سفر کچر تو تو سی په حالت تے سفر میں دے ولم تجدوا کاتبا لکل ولا سڑائی کاتب من مندال لکل ولا چوک نو فرحان مقبوضا بے دا سڑائی چشا وکی پرحن کی دا کشیش دا یو شای وی سر چشا اردو کی مجھا گروی رکھنا وی تیو کنا یعنی گناک شیش دا یو شای وی سر دا پا ای حالت کے چکل سڑائی پا حالت تے سفر کی وی
ای حالت کې اجازه تویتا یعنی سفر په حالت کې قرض معاملہ روغللا نو د قرض په عوض کې څه شای د مدیون سره پرهن کې شیر ډول د څه شری دا پچار دی فائدہ ادا دو چې سفر کې چونکه حکیم شای ته پرهن کې شیر دوي ای اغي حاجت زیوت تا یعنی لیکلو تا ویلی کشش دوالو تا چی کچیر تا دا سه معاملا پیش شوالا چی تو چشا یشی هنه پو تو کرز پور پوتی دا نو ای سلی تا بڑیر لوی تکلیف میلاو شی کچیر تا تو یو شای وی سر یش دا بطور امانت یا بطور گنا دی وی سر یش دا نو دمر پا تا لگی جی چی آو دی سلی دی سر معاملا وا سبوتا تو اگا شای خپل و خپل ونو رو پس کوال نو لہذا اگی تا بخپل شای و پاس شی دا چی دا چا کرز ورکنان دی تا بخپل پیسی رو شی معاملہ بو سر تا شی سر نو اللہ پا کی چی ولم تجدو کاتبان فرحاد مقبوضا فا ان آمین بعضکم بعضا کچیر تا پا امن مندیوی پا اعتماد مندیوی یو کست تو سنا زن زنو لرا فلیو ادل لذی بیادا ادا کی اغا کس اوتو منا چی چوکی امین گنلاؤں چی لہذا او دیگی سڑی تا زد پیسی ورکاؤں او دا څه شي کوي مو اعتماد د پمندې به چې د چا باندې اعتماد کړه فلیو ادل الذی ادا د کی هغه کس او ته مینا چوکی امانه درش ورلاو چې دې ته ذکر کړو ورکو چې د امانه دار او ایمان دار د چې د پیسې بو پټې باندې واپس کی امانته هو قرضا اخپلا ولیتق الله ربه ود ډور شي د خپل الله پاک ربنا ولا تکتم الشهادتا گوی ما پټوي گوئی ما پٹوئی چا سرا لین دین کی تو سی گوئی کڑے دو آ گوئی پٹوئی ما اللہ پاک اعلان کی ومن یک تم ہا چاچی گوئی پٹکڑل فإنہو آثم قلبا ایدی سڑی زرچ کم دا سا شدہ گناہگار دا لہذا چا گناہگار دا اللہ تبارک و طلابو پا دی منے سزا ویر کی واللہ اللہ پاک بما تعملونا چی تو سی چمرا اعمال کوئی علیم اللہ پاک چشد پاغی من دے خبردار دا و علم لرون کدا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنو اے اغا کسانو چچا ایمان اروڑ دا اذا تداینتم کل چتو سخپل ما بین کے ما ملات کوئی بدین پو کرزے سرا نو بیا چا شو کوئی الہ اجل مسمن تر دیوی نٹی مکرر پوری فکتبو ہو ولی کوئی اغی معاملے دے کرز لرا ولیکتب بینکم او لکل دو کی خمخا پو ما بین دی تو سکی کاتبون یو لکن کبیل عدل پو انصاف سرا بین سفید نکی ولا یعبا او انکار دن کی کاتبون یو لکن کا کچر ترو بللشی ان یکتبا چدائی لکل وکی پو ما بین دی دو مسلمونو کے کما علمه الله لک چرنگ اللہ تعالی دت دلیکل تعلیم ور کړه د فل یکتب پس خما خاده دلیکل وکی انکار د نه کی ولیم للذی او ودل کی بیان املا تحریر د ولی کی اغه سوک علیه الحق چې پچا باندې حق ته یعنی مکروز چې کیم دا چې چا قرض او خوسته دا ولیتق الله ربه ودور شید خپل الله نه چې رب دې ددا ولا يبخس منه شيئا او نه د کمی په دې تحریر کې په دې لیکلو کې څه شای چې تاریخ یې کم شی لې او دا په کې 225 ولې کې فان كان الذي عليه الحق كشرتوي اغه کس چې په چا مندې قرض دا سفيها به اکلا کم کلوي او نه پیږي او ضعيفا یا کمزور وي په لیکلو په بیان مندې نه پیږي او لا يستطيع یا نه لري طاقت لیکلو چې املا ولیکي ايم الا چې دا املا ولیکي بیان وکي هوا دا فليملل بس املا دا ولیکي وليه اغه وارث دي دا اغه وکیل دي دا چې د مقرر کړي بل عدل په انصاف سره دا یو شک الله پاک د معاملې وشال بل شک الله پاک دا شي چې واستشهدو شهیدین شهیدین مقرر کوئی تو سی گوا دوا گویون مر رجالکم دی سڑی دی تو سینا فا ان لم یکونا کچرت نوی رجلین دوا سڑی نو موجود فرجلن بیا یو سڑای و امرأتان او دوی شزینا ممن دی اغنا ترضونا من الشهدائی چی رزیو پا تو سی من دی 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 گویونونا اغا گویون مقرر کوئی او پا شزیناو که هم چی اغی عدل توست معلوم می ان تضل احداهما کچیر تهیر شی دیوی کاسی دی دوینا فتذکر احداهما الاخرى بیدول ویتو کی اغبل شزینا ولا یعب الشهداء
او انکار دنه کوي گویون اذا ما دعو اغه وخت چې دوی دی گویې اقامت ته پر روغشتل شي ولا تشامو او سستی ما کوي ان تكتبوه په دې خبره کې چې توس معاملات ولي کوئی صغیرن اغه وړه معاملاتو ایوی روپی ویلی ندو او کبیرن یاد لکونو ویلی ندو الی اجلی تر دیو میعاد مکرر پوری ذالکم اقسط عند اللہ دالیکل دی تو سپو حق کی دا دیر لوی انصاف تا پونیز دی اللہ پاک مندی و اقوام لشہادتی او دیر لوی درست لرل دی دی گوئی دی پورا و ادنا او دیر قریب دا دیتا اللہ تر تابو چی تو سپو خبل ما بین کی پو شک او شبے کی نصر پریوزوی الا مگر خو کدا سے معاملاوی ان تکون تجارتا حاضرتا چیوی تجارت بالکل پو گراؤنڈ مند اغا شای چی خرچی جاگا موجود دا تو دیرونہا تو سی کبز گوئی پا اغی که مال بینکم پو خپل ما بین که یو سڑی تو تگاڑ در که تو اغی تن نقد مال پیسے ویر کلی فلیس علیکم جناہن بیا نشت چا گنا پو تو سی مند اللہ تک تبوها کچر تا اغا ونلی کوئی خدا خبر و سره ضروری وشمیرو چې و اشهدو او گواخه مخه مقرر کوئی په دغه معاملې کې ها اذا تبايعتم چې کله تو شیخ خپل میانس کې سودو کوي ولا يضار كاتب او نقصان د څوک نویر کې تکلیف ته نویر کې لیکون کیتا چې څوک دې دوی په میانس کې هغه گوا گوئی لیکي یا لیکل کې ولا شهید او نه د څوک گوا ته تکلیف ور کې چې هر وخت په منډه خوستي وَإِن تَفْعَلُوا كَثِيرًا تُسِدَاسِ كَوِي دَلِيكُن كَ أَوْ دِي گَوَيُونُ تَتَكْلِيف فِر كَوِي فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ بِعَدَا گُمْرَيْدُ يَنِي گُنَا دَدِ تُسِ پَحَقِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَدُر شُيدِ اللَّه پاک نَو يُعَلِّمُكُمُ اللَّه اللَّه پاک تعلیم دِر کِي تُسْتَ دِ تُسِ دِ مَعَامِلَاتُ پُ بَرِ کِي وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اللَّه پاک پُ هَر شِي مَندِ كَامِل عِلْم لَرُن كَدَا وَإِن كُنْتُمْ عَلَى سَفَرٍ كَچِرْتَ وَي تُس پُ حَلَت تِ سَفَر كِي وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا أَوْ تُس نَمِي مُودَ سِ سَڑَاي چِ أَغَا لِکَل وَكِي پُ مِيَانْز دِ تُس كِي فَرِحَانٌ مَقْبُوضَا بِيَ تُس أَل تَكِي يُ شَاي پُ رِهَن كِي پُ گَنَا كِي هَم چِز دَوَل شُوي فَإِن آمَنَ بَعْضُكُمْ دَوَيَم سُورَت أَلَّا شَيْ كَچِرْتَ يَوْ كَسْتِ تُس نَا بَعْضًا زَنُ كَسْلَرَا فَلْيُ اغا پو امن بندی وی پو اعتماد وی پو مندی چیزا پیسی ویر کن لحاظه دای مونه پتی رای نشی ایچ چی تنشیت لائی نو لحاظه چی اغی اعتماد بو که اللہ پاکی چی فلیو اد دل لذی پس ادک ولدو کی اغا کس اعتو منا امانتهو اغا کس چی چاته کرز ویر کڑا خپل امانت تا اغی کس تا وپس کی ولیتق اللہ رب ودر شید خپل اللہ نا چی رب مربی دیددا ولا تکتم الشهادتا ما پټوي گواهی لرا و من یکتمها او چا چې گواهی پټکړل فانه آثم قلبا بشک دي سړی زړه گناهګار دا والله بما تعملون علیم او الله پاک تاسو چې څومره معاملات کو الله پاک په هغه باندې کامل خبردار دا صدق الله العظیم مستشای مندرا چا نو فوت کښې وکنا مستر زړه دتاو ورته اللہ پاکتے اللہ پاکتے شانہ ور کی خدا پاکتے ویر مندا کی لگے سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا ونستغفرك ونتوب اليك نستغفرك ونتوب اليك الله مجرم مجميان دي پلرونا مشرون کشرون پکمل مغفرت سره معاف کا اللہ چمرا حاضرین دی خدا پاکا دا جمع جمع مغفور و گرزوا اللہ دے دوی سعی دے دوی کوشش دا مشکور و گرزوا کریم اللہ دو گون مخبل شہید دربار کی قبول کا یا اللہ بیمارونو ته صحتون ورکا قرض دور یا اللہ دے قرضین خلاص کا اللہ مجھے معاملات درست کا اللہ مشتد امن دی ایمان زندگی نصیب کا کریم رب مش په حال من خصوصی میرا بنائے وکا یا اللہ برنا محتاج خدا پاک وے ورا یا اللہ محتاج بل اچھا تسول نہ شکوا کریم رب مش په حال من ورحمه جا یا الله ظاهری کی مشتلی دای شي چې بارون نه دا شوه
خدای پاک په موږ یې اوروه الله و یې اوروه سولګری او خدای پاک بل چاته مو محتاج ماکه الله دین او دنیا مو دواړه شوشتا کا کریم الله دی قران پاک پر مو منګول مضبوط شاخه کا یا الله نفس او شیطان ته مو حواله ماکه کریم رب څومره مخکې موږ نه لوړ دی مسلمان کلمه گو دی هغه هغه خور چلی الله په هغه باندې سوړ وګرځوه الله هغه ته جنت بغیچه وګرځوه کریم خدای جنت الفردوس نصیب کا دین دی پر چوک څه قسم کوششونه کوي الله خصوصا تبلیغ ول ملګری الله په هر ځای کې ته مدد او نصرت وکا الله ته امداد وکا خدای پاک کفار او تخپل آسمانی سای کې متوجی کا آسمانی تندرونه الله په وروا مسلمان دي دوی شر نه محفوظ وستا اللهم ربنا اتنا فی الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.